باندې سره زمونږ لاسونه دي لالا په وینو باندې سره زمونږ لاسونه دي لالا بل شوي په وطن باندې اورونه دي لالا په امن پسې سترګې مړندې شوې امن نشته په امن پسې سترګې مړندې شوې امن نشته ډک شوي شهیدانو د قبرونه دي لالا مننه په امن پسې سترګې مړندې شوې امن نشته ډک شوي شهیدانو د قبرونه دي لالا وسلې دي او بامونه دي درازارې دې جوړ کړی وسلې دي او بامونه دي درازارې دې جوړ کړی په مونږه خو راغلي قیامتونه دي لالا مننه او زما شهزاده تل د زړه خبره نه مني زما شهزاده تل د زړه خبره نه مني نن کړي مې لالا ته ډېر سوالونه دي لالا دا نظم دی چې شهیدو روح ته ډالۍ وي حالات لږ وګوره انسان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه حالات لږ وګوره انسان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمانه سترګې مه پټوه پلار یې ویل خپلې بچی له مې پیزار کړی دی مور یې ویل خپلې بچی له مې سنګار کړی دی یو مسافر روري سلګو سلګو کې داسې وویل خوراکۍ ما د لیدو ډېر انتظار کړی دی یا زما زړه یا زما ځان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه مننه د دې عکسونه به راټول کړي بیا به ورته ژاړي ټول ارمانونه به راټول کړي بیا به ورته ژاړي د دې پیزار د دې جامې د دې څادرو بنګړي ټول سامانونه به راټول کړي بیا به ورته ژاړي په غم کې شریک شه یرور جان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه په دې وطن کې بلا نور څومره ظلمونه کیږي په دې شاکر صاحب په دې وطن کې بلا نور څومره ظلمونه کیږي اوس مې د کام په فرشتو هم گذرونه کیږي خو بیا هم د انسانانو د تخلیق خالقه د انسانانو په مرګونو اخترونه کیږي د هر څه وینې حکمرانه سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمانه سترګې مه پټوه مننه د هر څه وینې حکم مسلمانه سترګې مه پټوه دغه مو وخت پښتانو یو ځای کېدل پکار دي دغه مو وخت پښتانو یو ځای کېدل پکار دي د خپل قاتل نه د خپل ځان تپوس کول پکار دي مننه دغه مو وخت پښتانو یو ځای کېدل پکار دي د خپل قاتل نه د خپل ځان تپوس کول پکار دي شهزاده جار باندې نارې ووهه شور جوړ کا چې قاتلان د فرشتې ښکاره وژل پکار دي مننه ویښ شه بیدار شه پښتونه ځوانه سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمانه سترګې مه پټوه ډېره مننه